السلام عليكم. ويلكم تو كورس زم ستاسو انستراکټر محمد علي. څنګه تاسو ته پته ده موږ د کورل را سیریز شروع کړې ده جی. نن موږ ان شاء الله په کورل را کې کامن شیپس هغه سره امپیکټ ټول and we have some other tool یو څو ټولز په هغه باندې ډسکشن کوو. د دې کې ټول نه چې کوم امپورټنت ټول هغه موږ سره کامن شیپس دي. یعنې څنګه چې موږ سره په مایکروسافټ ورډ کې ایکسل کې پاور پوینټ کې موږ سره شیپس په انزرټ ټیب کې دغه شانتي شیپس په مونږه اصل کې کتا سوچ وکړو نو په ام اس افیس کې د شیپس داسې ډیر یوزز نشته دی. نو ډیزاینینګ چې کوم سافټویر دا موږ سره کورل را د داسې نور د کرنټلی موږ کورل را سټډي کوو. په دې کې د شیپس موږ ته ضرورت ډیر راځي. نو دغه شیپس موږ د کوم ځای نه راوړو دغه به یوز کوو څنګه. ګوره زه رالم کورل را کولاو کړم. هیر یو کین سی تاسو به د مطلب کو دا ټول بار سټډي کې دی ټول بار دې ځای ته راشي. دې کې موږ سره تاسو د پولیګان کې مطلب دا ډیفالت د پولیګان داسې موږ ته شو کیږي دی کې تاسو په دې دلته کلیک وکړئ داسې چې کله تاسو ته کلیک وکړئ دا کامن شیپس په دې ځای کې تاسو ته شو شي. دې شو کله چې په کامن شیپس باندې کلیک وکم ډایرکټ موږ سره پراپرټي بار کې باندې نه نو ګوره دې کې موږ سره پراپرټي بار کې دا بیسیک شیپس راشي ایروز شیپ راشي فلو چارت شیپس راشي بینر شیپس راشي کال اوټ شیپس راشي. نو کدا چا مایکروسافټ افیس سټډي کړی غي ته پته لګي چې دا شیپس مطلب چې دا سیم ټو سیم شیپس الته هم وي. صحیح دی جی. اوس ګوره سپوز کې دنه ما پهله دا بیسیک شیپ دا یو شیپ مې دا سره واغ دا مې دا سره ډریګ کو. صحیح شو جی. اوس ګوره په دې شیپس کې موږ سدي ځکه یو مطلب یو پوینټ یو نوډ موږ سره راشي د دغه نوډ د لارې اوس ګوره دا شیپس ما دا سلیکټ کو شیپ ټول باندې تاسو کلیک وکړئ. صحیح شو. د دغه نوډ زلاره ګوره دا تاسو تاسو سکیو کولای شئ. ګوره دا ما دا سکیو کو دا سیم سکیو کو سپوز از I wish مطلب چې څنګه غواړم هغه شانتي زه کولی شم. داسې اوس ګوره هینډلز راغلل د هینډل د لارې زه سایز هم کومولی زیاتولی شم. سپوز ما ته دومره سکیو نه دی پکار زه بیرته په دې شیپ ټول کلیک وکړم او د دې ځای نه بس چې څنګه ما ته پکار وي هماغه شانتي اوس ګوره څومره ښایسته طریقې سره راشه دې ځای کې کلر ورکړه مطلب چې کوم کلر ستا پکار وي مطلب د ریکوایرمنټ مطابق به تاسو کار کوئ. اوس وګوره داسې دې ځای کې راشه داسې یو بل کلر ما ورکړو سپوز داسې یو بل شیپس دې ځای کې ما داسې بیرته یلو کلر ورکړو داسې نو ګوره دا مې داسې سلیکټ کړی دی دا ما بیرته داسې یلو کلر ورکړو دا مې داسې ټول سلیکټ کړو دې ځای نه مې دا آوټلاین سلیکټ کړل نن مې کړل. نو ګوره تاسو داسې یو ډیزاین تیار شي هیل هم دی که نه. نو شیپس د لارې اوس ګوره ما بیرته دلته کلیک وکړو صحیح شو چې کامن شیپس ته به راشه دې ځای کې سپوز تاسو ته د هرټ پکار دی دل پکار دی. ګوره دې ځای نه تاسو ایزیلی مطلب تاسو ته نه دي پکار چې یاره انټرنیټ نه راوالی یا یې جوړ کړئ نو که دا ته جوړه ډېر ټایم غواړي خو که چېرته تا ته په کورل کې د کامن شیپس پته وي به تا الریډي موږ سره ډیفالټ سیټینګ پراته دي صرف ورشه او ډریګ یې کوه. صحیح شو. اوس ګوره دې ته ما آوټلاین ما د دې ځای نه نو کو او داسې ته ما یلو کلر ورکړو. صحیح شو جي. داسې یو کاپي مې ته واخیستله سپوز صحیح دی جي او ته ما داسې رډ کلر ورکړو داسې یو بله کاپي مې ته واخیستله سپوز دې ته مې داسې بل ته یو یلو کلر ورکړو. نو اوس ګوره موږ سره داسې یو مطلب تاسو لیدلی چې یو افیکټ موږ سره تیار شو. نو شیپس تاسو دغه قسمه مطلب کامن شیپس که تاسو ضرورت راځي دې ځای ګوره که تاسو راشئ کلیک وکړئ مطلب بیرته ما په دې کامن شیپس باندې کلیک وکړو پراپرټي بار ته رالو ما دې ځای ګورئ دا ایروز دي کوم قسم ایرو سپوز کې ماته دا ایرو پکار دا ما دې ځای کې داسې ډریګ کړله سپوز داسې مې ډریګ کړله دا وګوره صحیح شو. تاسو پکې کله چې کسټمایزیشن پکې کوئ مطلب دا نوټ کوموي زیاتوي د دې چې کوم دا ایرونس دی تاسو شیپ ټول راولئ. اوس ګوره د دې ځای نه تاسو د دې دا ایجز دا کومولی زیاتولی شي سپوز دا ما لږ داسې کړ او هینډ ټول مې راواخیست داسې پک ټول صحیح شولو. اوس ګوره د دې ځای نه ما دا سایز داسې لږ نور هم کم کړو صحیح شو او بیرته مې شیپ ټول راغیستی داسې. اوس ګوره دا ما لږ داسې کړو. اوس ګوره داسې مې لږ دا ګوره لږ دا مې داسې شیپ سره مې داسې کاپي واس او کنټرول آر سره مې داسې ریپیټ کړو. نو څومره زبردست طریقې سره تاسو مطلب د دې د لارې هغه شیپس تاسو مطلب شیپ داسې ډیزاین ته ساده ولی شي. صحیح شو. اوس ګوره ما بیرته دې ځای کې په کامن شیپس باندې کلیک وکړو. دلته رانو مې دې کې موږ سره بینر شیپس مطلب چې کوم موږ سرټیفیکیټ ډیزاینونو کې یوز کوو تاسو به سټډي کړي چېرته مې بي دا وګوره دا موږ سره دا شیپس پراته دي دې ځای نه تاسو راغوستلی شئ. که زه دلته راشم دې ځای کې موږ سره نور شیپس هم دي یعنې ګوره دې ځای کې ما کلیک وکړو او دلته زه رالو ما وی هیو کال اوټ شیپس کال اوټس د لارې تاسو یو ځای پوینټ اوټ کولی شئ. اوس ګوره ما دلته کلیک وکړو دې ځای نه ما دا کال اوټ شیپ راواغست دا وګورئ د دې د لارې مطلب تاسو یو څه شي ته داسې اشاره کوئ څه شي یو پوینټ اوټ کوئ نو کال اوټ شیپس د لارې تاسو څه کولی شئ هغه کولی شئ. اوس وګوره د دې دا ایرو چې کوم دی دا سایز دا تاسو داسې انکریز کولی ډیکریز کولی شئ ایون دا دې ته کلر ورکولی شئ هغه آوټلاین مطلب چې کوم سټروک ډیزاینونه دي هغه تاسو ډیزاین چینج کولی شئ آوټلاین سایز هم زیاتولی شئ چې کوم تاسو مطلب د ریکوایرمنټ مطابق تاسو کار کولی شئ. دا موږ سره شیپس هغې نه علاوه ګوره که زه راشم لاندې موږ سره امپیکټ ټول دی نو امپیکټ ټول کې موږ که تاسو ګوره دلته کلیک وکړئ د ډیفینیشن ته لږ وګورئ ایډ ریډیل آر پیرالل ګرافیک افیکټس دا یو دوه قسمه افیکټس دي موږ سره. سپوز ګوره زه دلته رانیو دې ځای ما په دې کې دا ریډیل آن دا موږ سره سرکل فارم کې یو افیکټ راځي ګوره دا چې مطلب یو پیټرن دی یو ډیزاین دی یو افیکټ دی. صحیح شولو. که دا تاسو داسې نه دي پکار ګوره ما دلته کلیک کړی په دې مې کلیک وکړو او ریډیل کې ما ته داسې سرکل الیپس فارم کې ما ته نه دي پکار سپوز ما ته پیرالل پکار دی اوس ګوره موږ سره پیرالل فارم کې راځي دا دوه درې قسمه افیکټ تاسو ایز ا بیکګراوند یوز کولی شئ مطلب ډیزاین سره ایز ا بیکګراوند داسې ګرافس یوز کولی شئ یا بل قسم کیسز کې مطلب دا تاسو خو داسې ان داسې یوز یې نشته. بیا ګوره که دا زوم کړم د دې نه تاسو دې کې دا مطلب چینجز پکې کولی شئ ګوره یو بل راډ ما داسې دلته رانیو د دې ځای نه ما ریډیل آن کړی دی صحیح شو او
دا مې ریډي نن کړی دا داسې منظم کو دې کې ما دا داسې ډرګ کو صحیح شي دا مې نور داسې راځم کو اوس ګوره دې پراپرټیز دا مطلب دې نه داسې فارم کې تاسو پکار دی صحیح داسې فارم کې تاسو پکار دی ګوره لګل شانتي چینجز کېدلی شي نو داسې تاسو کولای شئ مطلب دې ضرورت نشته الموس داسې یوز کیږي نو په دوه قسمه افیکټ نه دي سم ټایم تاسو یوز کولای شئ به شي پکې کوم نه څه ګرافیک پیپر دا پکې یو مطلب یو ښه کمانډ دی د دې لارې تاسو یو ټیبل کریټ کولای شئ سپوز ګوره دلته رالم رائټ کلیک یو نوې پیج مې پیج انسرټ دې کې ما سره یو نوې پیج رااله شیفت F4 مې د کیبورډ ټایپ کوم ماته فول پیج ویو راشي صحیح شو اوس ګوره دلته رالم چې کلیک نو کو دې ځکه ما د دې نه ګراف پیپر راوغس دې ځکه چې تاسو کله ګراف پیپر کلیک کین دې ځکه دې پراپرټي بار کې د سټروک هغه ویډت راشي هغه نه نو سټروک مطلب چې کوم آوټلاین دغه سټایلز راشي او دې ځکه تاسو کالمونه څو په کار دي کالمز اینڈ روز او تک مطلب څومره د روز په کار څومره د کالم په کار دي د دې ځان تاسو کالمز اینڈ روز زیاتولې کومولې شي چې څومره د کار ریکوایرمنت مطابق تاسو کار کوئ صحیح شو اوس ګوره معنا سره ډرګ کو دي ځکه اتوماتیکلی ما سره سره یو ټیبل برازي صحیح شو جی سپوز دا ګوره د دې ځر ما په دې پیج دا سره ډرګ کو دا ګوره اوس ګوره کدی کې ذکر کوم یو دا رام ډبل فیسیلیټي هم راکړي یعنی ګوره تکلیف کړه دا دې نه سکا دا ګوره ان ګروپ کوم او دې لته سپوز کې یو قسم کلر ورکول شي تاسو ګوره دې ما یو قسم کلر ورکول دې ما باسي بل قسم کلر ورکول او مطلب چې کوم آوټلاین د سټروک ختم کا نو تاسو کله هم داسې د ګراف شکل ضرورت لري مطلب داسې یو ټیبل ډیزاین یو ټیبل ډرا کول ضرورت راتلو تاسو نه پکار چې مینولی وکړي باکسز راواله به دا کاپی نه والے تاسو وسو کې په دې ټولز بار کې بده کې راشي او کې په ګراف ټول ډی سره شارټ کټ ته تاسو کلیک وکړي څومره سره وګانې څومره کارونه پکاري بس هغه نه چوز کړئ کې بدره کې تاسو مطلب شو به تاسو به جوړ شي صحیح شو تاسو ما خبر وکړه چې زه تکلیف کوم دې پراپرټیز کوم دا وګوره دې آوټلاین سټروک او سټایلز پکاره نو دا موږ سره چې کوم دې کامن شیپس امپیکټ and graph tool if anyone has any questions so you can comment you can WhatsApp us مزید تاسو لپاره موږ پالو کې thank you so much والسلام